رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا وحبيب رب العالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا د پیغام ټی وی قدرمنو کتونکو اوریدونکو زه عبدالخالق مندوخیل د اسلامي تعلیماتو پروګرام اسلام د انسانانو د نسلو محافظ د دې موضوع باندې د اسلامي خپرونې او اسلامي موضوع په هکله ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. د نن د ناستې موضوع په اسلام کې او د قرآن او د سنت له روی څخه د اولاد وژل منع دی او قتل د اولاد ممنوع دی. عزتمنو په قرآن کریم کې سورہ بنی اسرائیل یو دیرشم نمبر آیت کے اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاق تاسی با خپل اولاد نوز دی خپل اولاد با نمڑ کوئی دا مفلسی او دا لوجی لویر زخا نحنو نرزقهم و ایاکم مر و دوی ته هم روزی ورکو او و تاسو ته هم روزی زدر کو. ان قتلهم کان خطئا کبیرا دا اولاد وزل ډیر لوی گناه دی. عزیزانو تاسو ته معلومه ده چې د قرآن کریم د نازلېدو په وخت کې د عرب په مشرکانه جاهلیت کې د جاهلیت د نورو رسمو سره سره یو لوی رسم د اولاد وژل هم وو. په عربو کې د اولاد وژل د ډیرو وجوهاتو له وجې څخه وو. په تاریخ کې د عربو په جاهلیت کې او د عربو په سماج کې د جاهلیت په زمانه کې دوی خپلې لوڼه وژلې، ښځینه اولاد دوی زمندی نه پرېښو او د هغې یو وجه دا وه چې دوی په عربو کې قبایلي جنګونه وو، قبایلي دښمنۍ وې، قومي جنګونه او قومي بدۍ وې. هر وخت به د جنګو خطره وه او په جنګو کې به د نجونو حفاظت کول، د نجونو ساتنه کول دا به یو ګران کار و. او دویمه خطره دا وه چې کومه قبیله به په جنګ کې مغلوبه سوه، دښمنانو به د هغې قبیلې نجونه هغه به یې مینځې کې او هغه به یې له ځان سره بوتې. دا به د دوی دپاره د ډیر سپکاوي او د ډیر غم خبره وه. نو د دې سپکاوي او د دې بې عزتۍ څخه د ځان ژغورلو دپاره او د دې بوج څخه د ځان ساتلو دپاره به دوی ښځینه اولاد لوڼه به یې هغه وزلې. ځینو به د پیدایش په وخت کې چې کومه دایي به وه و هغه زنانه ته ناسته وه چې د هغې به ښځینه اولاد پیدا سو، نجلۍ به پیدا سوه، هغه وخت به هغه دایي هلته کډۍ وکیښ او کوهی به وکیښ او هغه ماشومه به د پیدا کېدو وروسته و هغه کوهي ته تسکه او خاوره به پر واړولې.
او کله ورم بیا داسې و چې د پیدایش په وخت کې به هغه ماشومه نه کمړه چې هغه به لږ لوس وه او تر بلوغت ته رسېدو له مخه بیا د هغې د وزلو بندوبست وکړ. داسې دردناک روایات په تاریخ په کتابو کې راغلي دي. او بله وجه د مفلسۍ وه چې د دوی په زړو کې تر اسلام له مخه د جاهلیت په زمانه کې چې کوم مشرکانه جاهلیت په عرب کې خپور و د هغه جاهلیت لاندې د دوی په زړو کې دا ویره وه چې که چیرې موږ اولاد نارینه اولاد خو د جنګو دپاره او د ګټې دپاره ضرورت و زامن او نجونه ښځینه اولاد د هغې ساتنه او د هغې حفاظت او د هغې معاشي کفالت دا هم دوی پر ځان باندې یو بوج بالو او د مفلسۍ له ویرې څخه هم دوی د اولاد قتل کاو او بچانی وزل. دا د جاهلیت یو ډیر خوفناکه یو ډیر دردناکه رسم و چې په عرب کې دا رسم په ځینو قبیلو کې دا رسم راچلېده. قرآن کریم د الله تعالی عظیم رحمت او د هدایت کتاب رسول الله صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین د تمام انسانیت د پاره د رحمت پیغمبر او د خیر کثیر پیغمبر او اسلام غوندې نعمت کبرا او نعمت عظما دغه سنگ دلانه رسم دغه د ظلم رسم دا ختم کړ دا ممنوع کړ. او قرآن کریم کې الله تعالی و فرمایل چې تاسې به د مفلسۍ د ویرې څخه او د دې نورو خطراتو څخه به له وجې څخه به خپل اولاد نه قتل کوي. او د اولاد قتل یو ډیر لوی جرم دی او د اولاد وژل یو ډیر لوی ګناه دی. او په سوره انعام کې الله تعالی فرمایي ولا تقتلوا اولادكم من املاق نحن نرزقكم واياهم تاسبه اولاد د مفلسۍ د ویرې څخه نه وژدی زه و دوی ته هم رزق ورکوم او و تاسې ته هم رزق درکوم. او د رزق زمواري ګر سره په خپل زمه اخستل دا د انسان د ذهن یو غلط فهمی ده چې انسان د خپل راتلونکي نسل ته د رزق رسانۍ زموار دی خپل ځان بولي. د رزق رسول د رزق اسباب پیدا کول دا الله تعالی په خپل ذمه اخیستی دي. ځکه الله تعالی په سوره هود شپږم نمبر آیت کې فرمایي وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها هیڅ یو زمندی شی یو زیروح یو جاندار یو لیوینګ تینګ په مځکې پر سر داسې نسته چې د هغه د ساتنې او د روزنې او هغې ته د رزق د رسولو بندوبست او ذمهواري ده الله په خپله ذمه نه وي اخیستی. هر زمندی شی هر زیروح هر جاندار ته د رزق رسانی ذموار الله تعالی دی. او سوره عنکبوت کې الله تعالی فرمایي وکأی من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. تاسې وګورئ په مځکه کې څومره ډیر زمندي شیان حشرات حیوانان چنجیان کوخان درندگان حیوانان او بې شماره زمندي شیان په مځکه کې ګرځي سی هغه خپل رزق په خپله په شان نه دی راخستی خپل رزق یې پر خپلو مټو نه دی راخستی. الله و هغه ته رزق ورکوي و تاسو ته هم رزق درکوي. تاسو نه ګورئ چې د ځنګله درندگانو کله ټیکې چلولې کله کرونده کوله کله زراعت کړی دی کله تجارت او دکانداری کړی ده الله تعالی د هغو نصر ډکوي او د هغو د سهار ماښام رزق الله تعالی هغو ته رسوي او هغه زمندي دي او په ماړه نس باندې خوشحالي.
عزیزانو د اولاد د قتل او د اولاد د وجلو دغه خو د اسلام له مخه د جاهلیت په زمانه کې د اولاد د وجلو د پاره دغه ښکاره طریقه دوی اختیار کړی و. همدغه رنګ په نوې زمانه کې په اتلسمه پیړۍ کې اولسمه پیړۍ کې دغه د مفلسۍ له ویرې څخه او د معاشي وسایلو د کمۍ له وجې څخه او پر مځکه باندې د آبادۍ د ډیرېدلو د ویرې څخه غیر مسلم مفکرینو په هغې کې د برطانیې مشهور مفکر مالتوس په 1800 کې هم هغه تر اسلام له مخه د جاهلیت فلسفه او تر اسلام له مخه د جاهلیت هغه نظریه په نوي شکل کې پیش کړه او ودې ته یې د پاپولیشن کنټرول یعنی د تحدید آبادی او تحدید نسل او برت کنټرول ضبط ولادت او اولاد پیدا کول کمول او د اولاد پیدایش او د آبادی زیاته کېدل کابو کول دغه یې د معاشي ترقۍ دپاره ضروري وګڼل او دا نظریه مالتوس پیش کړه چې پر مځکه باندې وسایل لږ دي او مځکه تنګه ده او انسانان د آبادۍ د کمولو دپاره د اولاد پیدا کېده بند کی یا د کم کی او له دې سره به معاشي ترقي وسي او ملک او قوم به ترقي وکړي. دا یو خطرناک تصور و چې هغه د عرب د هغه پخوانی مشرکانه جاهلیت مطابق د نوې زمانې یو ګمراهکونه فلسفه وه چې مالتوس پیش کړه او بیا پر دغه فلسفه باندې پر دغه نظریه باندې جرمني، فرانس، استرالیا، برطانیا او د غرب او د یورپ نورو ملکو پر دې باندې عمل وکړ. د هغې په نتیجه کې دوی ته سخت معاشي، اخلاقي او په ټولنه کې د معاشرتي نقصانونه او خطرې ورپېښه سوې. اسلام د دغه تصور مخالف دی. اسلام دغه تصور د اولاد د مفلسۍ له وجې یا د آبادۍ د ډیرېدو له وجې څخه د دې خطراتو مخنیوی په دې طریقه کول اسلام د دې مخالف دی. ها انفرادي او استثنایي صورتونه هغه په انفرادي سطح باندې کېدلی سي خو د دې تحدید آبادی یا د برت کنټرول یا د پاپولیشن کنټرول یو اجتماعي تحریک او په ټولنه کې د دې اجتماعي تبلیغ دا سخت ضرر رسا دی او د غرب ملکو د دې خطرناکې نتایج په خپل لیدلی دي په کتابو کې په د سروې په رپورټو کې او د یونایټډ نیشن او ملل متحد د اقوام متحده په عالمي رپورټو کې د دې نتایج کتل کېدلای سي. اهل علمو ته معلوم دي چې د دې کوم خطرناک نتایج و ټولنه ته و قومو ته و ملکو ته ورپېښ سوي دي. همدا وجه ده چې قرآن کریم واضح وفرمایل قد خسر الذين قتلوا اولادهم صفحا بغير علم. په نقصان او په تاوان کې سو هغه خلق هغه قومونه چا سي خپل اولادونه د خپل بې وقفۍ او د خپل بې علمۍ له سببه قتل کو. اسلام خو د اولاد پرورش د اولاد ساتنه یو لویه نیکی ګڼي او د اولاد تربیت او په اولاد کې بیا د لونو تربیت د لونو ساتنه د ښځینه اولاد روزنه د هغې ډېر لوی فضیلت نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان فرمایلی دی. لکه د بخاری و مسلم متفق علیه حدیث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي
من ابتلي من هذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار چاته چې الله تعالی لونه ورکړی وي او دا د هغو لونو شایسته تربیت وکړ الله تعالی به د دې لونو په تربیت او ساتنه سره دی د جهنم له اوره ځخه وژغوري. په شرح سنت د بغوي کې یو بل حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من عال ثلاث بنات او مثلهن فأدبهن ورحمهن حتى يغنيهن الله أوجب له الله الجنة. کده چا دوی لونه وي یا درې لونه وي او د په شایسته طریقه سره د هغو روزنه وکړه، هغه یې وساتلې، هغو ته تعلیم و تربیه ورکړه، له هغو سره مینه محبت وکړو، هغه یې په شفقت او په رحمت سره لوی کې لونه وي او کې خوندې وي، اوجب الله له الجنه، الله تعالی به د دې لونو په ساتلو سره او د خوندو په خدمت او ساتلو سره د دپاره جنت لازم کړو. اسلام د رحمت دین، اسلام پر انسانانو باندې د شفقت دین، د اولاد روزنه، اولاد ته تربیت ورکول، اولاد د هلاکت څخه بچاول او د هغې ته د توحید عقیده، د سنت مطابق ژوند او صالح سیرت او نیک خویی په هغې کې پیدا کول او له بدو اخلاقو څخه هغه راکتل، دا هم د اولاد د ژوند دپاره ضروری دی. او که د چا څوک اولاد په مړه کولو سره نه کې مړ خو تعلیم نه کې ور، صحیح عقیده د اسلام نه ور وښی، ایمان او توحید او معرفت حق په هغه کې پیدا نه کی، نیک اخلاق و هغه ته ور نه کی، د هغه تزکیه نفس او سیرت او اخلاق د دین مطابق ور جوړ نه کی، نو دا هم د اولاد یو قسم مرګ دی، د اولاد یو قسم هلاکت دی. جاهل اولاد، بې دینه اولاد او بد اخلاقه اولاد هم له هلاکت څخه او د تباهۍ څخه کم نه دی. الله تعالی دې موږ ته د خپلو اولادو او د خپلو نسلو د روزلو، د ساتلو او د حفاظت کولو توان او توفیق را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. Mm-hmm.